نم چې دینه ز بٹن جوړ کما او باغه بٹن ز کلک کوم او ما د څه کوله اداره بونی انفورمیشن دی مدې ما د لګیاش د کمپیوټر بونی لري کوم کې بیا زم سره د بونی ورو پورې انفورمیشن دی صحیح شو په دې طریقه زه به د لګیاش انده با سلیکټ جوړ مو وځه ها ته دینه بٹن جوړو غا نه جوړ وسه رابو شو دلته کې هایپر لینک ته هایپر لینک موږ چا سره لینک جوړو دې ته برا شو اوکې نن بٹن شکل دی جوړ دې سره روان ده هایپر لینک سوچ صحیح شو اوس دل زه خپل لارښوونه ما نه میسج راغی کنټرول پلس کلک په پالو لین نو زه به کنټرول نه سم دي سره دینه والو بٹن هند جوړی کی کیبورډ کې کنټرول بٹن پریس کو او په ماوس باندې کلک وکم نو دا بنیا کولو ډیر مدا سونه یو ډایرکټ کلو دا شان دلته کې بیا سوات او بیا مردا اوس موږ داسې کولې شو تر ما د بونیر ګلاب بونیر ما ختم دلته کې یو بل بٹن پکا دی چې واپس ما ووځي بیا دلته کې موږ یو ځی بیگ مېک مینی ته شو دا به سره کما دا درې ډېر کما هو نه نه دا چې نشته واسو انزر تبرا شو هایپر لینک او مین مین زبون کا مین سرخ ہے نہیں دیکھنا مین تری دیزی ہریو کی دابا کار دینے سے بہت کاپی ہو اخلاما بیک ٹو مین زلا شم بیا سواد ترا شم سواد کیم پیسٹ کم نہیں نہیں دین سے ہوگا ماں بیا لار شما مردان تا او مردان کے اندر دیکھی پیسٹ کم اور دان سے ہوگا ماں هر یو به ما بیک تر او درته پر څه دی سان دی ګره بیک موږ دې مین پیج تر او لري بیک د پر به هایپر لینک چې ګندې غا لینک هایپر لینک مطلب چوپا هوا لینک کړه نو هغه د دې غا لینک په جون کوم واپس ته مین سره کم چې دی مین اپو مین کې زوم سره ټاپ شو هي نه اوس موږ د شکار کو دا بس زګی داسم پکار راځي مثال جو دلته کې یو بل شی دی دلته کې لیکل دی پکچر د بونیر پکچر مثال کنه او دلته کې دیور ګړلې پکچر نو د دې پکچر سره به زه هایپر لینک جوړ کما دلته کې مثال دا راشم پکچر ستا د پکچر نو کاستې په نه پکچر وګوري تاسو ته هم کولای شئ باندې تصویر هم ته هم کولای بیا باندې یا وګدل دی ویډیو دا نو ویډیو لینک ولور کو نو ته دې ځای په ویډیو باندې ته بالکل لای ورته مو سره لینک کلیک کوو او دا مو سره بیا سلیکشن مکو انته کې بیا لینک اوس مثال دلته کې زه بل کار کوم یو ایمیج انزر کوم
زه کاپی اخلم کنټرول به پرېس کړم پلس ساين براشینی لاندې راغلم د نو کاپی و دې کې زه یو تصویر انځر کړم دا هر یو کس باره کې معلومات دي خو صاحب چې دره تصویر صحیح نامه که نه صحیح ده دا تصویر به غټېږي څنګه نو په دې به زه کلیک وکړم دلته کې به راشم پر لینک ته به راشم او ته ده چې کوم تصویر دی هغه تصویر بوله خلا کوم دې کې مونږ ته کې پته لګي نه ښه دېکې مونږ ته یې ښکاري نه هلته کې به زه نوم بې زده کوم صحیح شو مثال دلته کې زه راشم هر یو تصویر سره مثال دلته د تصویر شو د تصویر بل دلم هایپر لینک ورکړو دا د تصویر سره او دلم هایپر لینک ورکړو دره تصویر سره دلته کې تصویرونه واړه واړه خو په زه به کلیک کوم هلته کې دې تصویرونه به ماته پاتې کېږي صحیح شو دا شان دی کنټرول چې ډبل کلیک وکړو نه نه کنټرول به اونی سي او په ماوس په کلیک یو کې څومره بټن وانه کې نه دې شکل چینج کی مې اسی باندې کې دي نه اسی عام تصویر دې باندې کنټرول نه دی واه نه بټ دې به شو هډینګ مونږ وګړي هډینګ د بوک مارک څنګه لري ګړي نه او پات کو دې دا دې دا ښکاری کنه چیرې په دې بٹن ز کلیک کوم او لاندې زوم سر په سونو پیجونو یا په دې کلیک سره دې هم په دې ډاکومېنټ کې لاندې پیج کې غوځي ته لاړ شي دې نه بارم دا و دې دلته کوم کلیک و دې ربار نه شو راو چې دې کنه موږ دا چې په دې ډاکومېنټ کې اوسو پیجونو یا سو پیجونو دې خپل منی پیج والو مونږه ٹیبل آف کنٹینٹس جو پری ٹیبل آف کنٹینٹس کو پیجی کرنا مانی با بک مانی چلا پلان کے سبق پا کم جائرے پلان کے بکم جائرے یہ ردا مثال اور پلان آ نمبر سبق کلک پیو کان اگر سبق تو بجے لانگی کچھ کی دو بیا بات کیوں ہاں ہیڈنگ لام نہیں ہے اوکر نور گنا دبل زوم سره دې بک مارک بک مارک موږ سره باندې سمولو بک مارک موږ ډېر باندې سمولو مثال دا موږ سره بس ډېر شي پیج دي کنه په دې کې موږ ځان یو ټیکس بک مارک کوو مطلب چې دې ته بیا سوال خو آسان راتلې شم مطلب د پاینډینګ لپاره سرچ لپاره بک مارک استعمالو اوس مثال د بونې ټیکس د بونې باندې شندې ځای نه دا نور نه دي نو چې کوم ټیکس پکار دی هم هغه د دغه ځنه دی ځکو ټیبل سپور دی او زه راشم بس پیج چینج کوم نو سټیر وخت بعد بیا ما ته پته نه کیږي یو ګونیر به ما ته به ډیر پکې رانه معلومي نو زه به کنټرول اف فاین ډبر مو استعمال وکړم ګونیر به ته ولیکو ما نه پاین ګونیر راوغه څنګه مونیر روا غستو خو زه اوس ما ته نه دی معلوم چېرته نه رقم ځای پورې ټیکس ته دې سره کم ځای پورې وه
د دې د بار مو هایپر لا بک مارک استعمالو مثال درا شم بنیر ما واست ته دې نه بوله بک مارک ایګه نو مو دوی کا بنیر صحیح شو راشه بن جاتا دل دب کی بلوا سوال تے او تے ٹیکسٹ دے جا بولے دیم بک مارک دین سوال تو اخلاق ایڈے گئے نہیں اس بے شک تھوڑا منی بیچ تلار شا وہ کال واد ہوں دے تو کولاو کی گنا تھا تب دا ٹیکس مخصوص ہوتی ہو کم دے کی بک مارک لار سو سوال تا گو ٹو سوال سدے سر تم ٹیکس ٹو ہی نہیں بنیر بنیر تو بنیر سے تم ٹیکس ٹو چیو کرے جا بہتر دینے سے دیسے مونگی ہوتا شروع میں آغاز نہیں شو ہر کسی میں ٹیکس ہوگا دا پر کسی میں پکا رہے ہم بک مارک کے آنسے دا بک مارک کے آنسے آغاز نہیں شو یہ اوٹا گیم آغاز نہیں شو صحیح ہے دیم بک مارک ہوگی یا یہ روخ پیرگراب ہم آغاز نہیں شو روخ پیج ہم آغاز نہیں شو مطلب سباد آسان ہے پارا بیا اس میں استعمال ہوگا پرو نمبر صحیح ہے ہائپر لنک مانی کا ہوگا ہائپر لنک ڈیٹ جاتا ہوں جیسے کہ جلدی کہوں گا پیج پر ڈیزائن کو تاشان دیکھو بولے پیج پر ڈیزائن ہائپر لنک کاٹ دوں صحیح ہے